اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زم جاوید اقبال او تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي. نن به موږ د ورکوټي شان ټول په باره کې خبرې کوو چې هغې ته ویل کېږي سپایک ټول. د سپایک ټول اصل کار دا چې کله یو موږ مایکروسافټ ورډ کې لیکل وکړو د هغې ترتیب لږ ګډوډي لکه دا چې تاسو ته څنګه په سکرین ښکارېږي 4 دی 6 دی او دغه شان د دې ترتیب موږ ووایو نن څه سپایک SPIKE سپایک ټول ان مایکروسافټ ورډ. نو دا به موږ وایو. نو سپایک ټول چې کوم دی هغه داسې کار کوي چې تاسو کوم سیکوینسي که نه ترتیب ګډوډ لیکل کړي دي نو هغه ګډوډ لیکل تاسو یو ارګنایز فارم ته راوستی شئ د سپایک ټول په وساطت سره. کار یې دا دی چې کوم تا اولنۍ کاپي واغسته هغه به اول پیسټ کېږي بیا پسې ورپسې. نو د هوم اپ کټ ان کاپي آیټم هم دی یو قسمه چې دلته کې زموږ سره که تاسو وګورئ دلته زموږ سره 10 نمبر دی بیا پسې ورپسې 7 دی بیا 9 دی بیا 8 دی بیا 2 دی او داسې رینډم شانتي دی ګډوډ دي که نه ترتیب یې نشته. 9 دی 8 دی او بیا پسې 2 دی او بیا پسې دغه شانتي 1 راغلی دی بیا پسې 3 دی نو ترتیب ګډوډ دی. نو که چېرې داسې ایشو راشي او تاسو وایئ چې یاره دې را ترتیب موږ سیټ کول غواړو نو د هغې لپاره به تاسو څه وکئ. اوله خو به تاسو راشئ د کویک اکسس ټول بار ته په هغې کې به دلته په دې ټراینګل باندې به کلیک کوئ مور کمانډز ته به راشئ او په مور کمانډز کې به تاسو سپایک ټول چې کوم دی هغه سرچ کوئ. مور کمانډ ته چې کله راشئ نو دا پاپولر کمانډز نو آل کمانډز به کلیک کوئ او په هغې کې به هر یو سلیکټ کوئ بیا به لاړ شئ ایس په کلیک کوئ بیا به سپایک ټول چې کوم دی هغه تاسو دلته سرچ کوئ لږ ګورئ به چې کله پرون موږ سپیک ټول کړی و چې تاسو ته مخامخ په دې هغه کې ښکارېږي دا سپایک ټول دی نو دا به موږ څه وکړو دا به موږ ایډ کړو دلته سپیک ټول موږ ویلی دی الریډي او نن به موږ سپایک ټول وایو. دا به ایډ کوي او د ایډ کېدو نه بعد چې کله دا ایډ کوي اوکې به کوي او اوس موږ به داسې کوو چې موږ د دې شارټ کټ کې دا کنټرول پلس F3 مطلب کنټرول پلس F3 سره به دا کاپي کېږي او چې کله موږ یو کاپي کوو په ترتیب سره نو هغه چې بیا موږ پیسټ کوو نو کنټرول شفټ پلس F3 دا بیا شارټ کټ کې ښه. نو راځئ ګورئ اول به موږ 1 نمبر کاپي کوو دا 2 نمبر دی موږ به اول 1 نمبر کاپي کوو کنټرول پلس F3 نو دا کاپي نه بلکې کټ کېږي کنټرول X شي لکه کټ شي د دې ځینه دی خو لاړو سپایک ټول ته لاړ کنټرول F3 دغه شانتي 3 نمبر دا یو دی کنټرول F3 دا به هم کاپي کو کنټرول پلس F3 کټ کو د دې ځینه دغه شان 4 نمبر دا یو دی کنټرول پلس F3 د 4 پسې 5 نو 5 خو زموږ سره دلته نشته نو که ستاسو سره نه بیا تاسو چې هم کاپي کولی شئ خو راځئ چې 5 نمبر پکې ولیکو دې نه به یو کاپي والم بیا به پیسټ کړم نو دا زموږ سره فرض کړئ 5 نمبر دی او دا لاندې چې دی دا 6 نمبر دی نو اوس به موږ 5 نمبر کټ کوو کنټرول پلس F3 او بیا 6 نمبر کنټرول پلس F3 او بیا 8 نمبر نه 7 نمبر کنټرول پلس F3 مطلب ترتیب به تاسو خپل ترتیب به برابروئ دلته مازغه به پیجنګوئ کنټرول پلس F3 او دغه شانتي کنټرول پلس F3 او دا هم کنټرول پلس F. اوس دا ټول لاړو هلته به یو ترتیب باندې پراته دي څنګه چې په کوم ترتیب موږ واغستو بیا به تاسو کوئ کنټرول شفټ پلس F3 به تاسو دباو کوئ کنټرول شفټ پلس F3 نو دا به په دې ترتیب کې راشي نو که اوس موږ وګورو نو له پاسه 1 بیا پسې ورپسې 2 بیا 3 بیا 4 بیا 5 بیا 6 او بیا پسې ورپسې 7 8 او 9 او 10 نو مختلف یوز کې دی شي د دې چپټر وایز هم کې دی شي ټاپک وایز هم کې دی شي جست نمبرز وغیره هم کې دی شي چې د هغې ترتیب ګډوډي او تاسو وایئ چې یاره د دې را ترتیب برابر شي. صرف دغه یوه خبره پکې یاد ساتئ چې لکه کم تاسو مخکې غواړئ که نه نو هغه به اول کنټرول پلس F3 په وساطت سره د سپایک ټول په وساطت سره به هغه اول کټ کوئ نو چې کوم اول